وړی خسته گاډی دی، بالکل 0 میټر گاډی دی او 2006 ماډل دی، فل انیورسری دا. 528 رم پکې هم لګېدل دی او بالکل 10x10 گاډی دی. سر رنګونه پکې شته که نو؟ رنګونه پکې بالکل نشته او بالکل په زیمواری به ورکوي. دا پکې ټیرونه وریمان دي، بالکل نوی ټیر ورته لګېدل دی. دا 2006 ماډل دی، فل انیورسری، ډېر صفا گاډی دی، ماشاء. سلامونه ملګرو، نن راغلی ما چک درې پل څوکۍ ته. دا زما د یو ملګري بارګین دی حل خریجو، چونکې ګاډی یو دوی سره ډېر زیات دي، خو یو درې څلور کرولی را سره شیر کوم چې دا بالکل فرش گاډی راغلی دي. دا 2003 ماډل به کوم دي او 2006 ماډل به کوم دي، دې غونډ ډیټیل برتم وایم او ریډ پرسر موازی کوم. دا 3 ماډل دي او یو پکې ګولډن ولاړ دی، دا یو وایټ کلر دی، دا پل وایټ دی. دا ټول در سره شیر کوم او ریډ برسر موازی کوم. دا دننه مکمل او گاڑی دی، صفا گاڑی دی، بالکل فریش گاڑی دی. دا 2003 ماڈل دی، دا دی 22 لاکھ روپے ڈیمانڈ کئی او خبر بگی کئی بے بگی سوک پکی غرضی نو آغا اور سرا رابطہ کولا شی. دا پل وائٹ دی او کرولا دا ور سرا بیا دا سپین کلر ولاڈ دی وائٹو. دم 2003 ماڈل لے، یہ 20.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی اور خبر پکی کی. دا پال خریج موٹر بارگن چک درے کے ولاڈ لی میں چاہتا پکاری اور دو نمبر سرم شرکو ماں رابطو سرم ہوکے اور گاڑی کو تاسو دا بارگن ویزٹ کو لے شنو بالکل رات لے شی. دا 2003 ماڈل لے، دا درے وانا گاڑی چی دی، دا 2003 ماڈل لے. دام چی گریڈ دی او دام چی دے کرولا او دا گولڈن دے، گولڈن چی دے دی 16 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی. شاید ریٹو نہ بگے کئی او بیا کم عمر گرو تو بکاری او سرا رابطہ کولا شی سیری دی او بالکل فریش گاڑی دی، د دې استعمال نه دا پچ درکې په پل څوکې کې الخریج موټر بارګین دی او کله راځي نو دو بارګین ویزټ کولای شي. دا ګولډن کلر دی، د دې 16 لاکھ روپے ډیمانډ کوي او خبره پکې کوي. یو بل گاډی بیا ولاړ دی یونیورسری دا، خو ډېر ښایسته گاډی دی، بالکل 0 میټر گاډی دی او 2006 ماډل دی، فل انیورسری دا. 528 رم پکې هم لګېدل دی او بالکل 10x10 گاډی دی. سر رنګونه پکې شته که نو؟ رنګونه پکې بالکل نشته او بالکل په زیمواری به ورکوي. دا پکې ټیرونه وریمان دي، بالکل نوی ټیر ورته لګېدل دی. دا 2006 ماډل دی، فل انیورسری، ډېر صفا گاډی دی، ماشاء الله. دا بیک سیټونه دي، د دې 31 لاکھ روپے ډیمانډ کوي او خبره پکې کوي. نو کم ملګرو ته بیا پکاري راته چې دا درې څلور گاډي ولاړ دي، کرولی دي، ډېر ښایسته گاډي دي او دا فل انیورسری ده. دا خو پکې بالکل ښایسته گاډی ده، 2006 ماډل ده. د دې فرنټ ډیک له سرم شیر کومه، ہارڈ اسکرین پہ کم لگے دلے دے، سیٹن تے فلشٹ کم لگے دلے. گاڑے بالکل 0 میٹر گاڑے دل تب استعمال لئی او دا جاپان استعمال لئی. فرنٹ ڈگ رتم کھایا ماں، دا پاکشو ہے نا دے
بالکل باڑا خاور پک پرتی دی دا ایک سٹیپ لیو نور سری دا او کرولا دا صحیح دی جی ماشاءاللہ لیکن ډیر خسته دی عمل کرے دا او زمو سره درې سلور گاڑی راغلو مې چې مرګر سره شیر کم دا پال خریج موټر بارګین چک دره فل سوکې کې دا ولړلی مې دا چا پکاري نو په دې باندې نمبر دی پاس نمبر ما منشن کړل لپاره باندې رابطہ کولای شي مهرباني د ټولو مرګرو والسلام.